د دې ملګری پوښتنه ده چې آیا داسې اذکار شته دی چې هغې سره قرضونه ختمیږي، د قرضون نه شکایت کوي؟ محترمه، ولې نشته دی؟ داسې اذکار د الله پیغمبر مونږ ته ښودلي دي چې په هغې سره الله جل جلاله د مسلمان قرضونه ختموي. مخکې د اذکارو نه یو ښکلی حدیث ته ووایم. د الله پیغمبر فرمایي: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. ورب العالمين سنگه چه دا غد شان سر مناسوی دی نزده اسمان ترکو زیگی دا شپی آخری حسکی درمکی. او دری خبری کهی داوی من یدعونی فاستجیب له، سوکشتا دا چه دا مانا اغالی زد آغا دعا قبول کم، من يسألنی فاعطیه، سوکشتا دا چه دا مانا اغالی سؤال وکی حاجتون دا دنیا زولا غبول کم، من يستغفرنی سوکشتا دا مانا طلب وکی دا بخنی فاغفر له زد آغا آغا تا بخنه وکم. صحیح حدیث امام بخاری امام مسلم نقل کرده. غرض میرا دی زکرن چه یو د دعا د قبلولو مهم ټیم دا دی که نیمه ګینټه ګینټه وستې نه کېږي، شل منټه کې راپاڅېږه. فا وخت ولې نه دا ځان له مخکې راپاڅېږه لس منټه؟ په دې وخت کې خپل حاجتونه الله جل جلاله ته هغه پیش کړه، یا الله دا حاجت مې دی، دا حاجت مې دی. لیکن عزتمندو، که ستاسو خیال وي دنیا کې د دنیا د سل او دوه او درې څلور سوه پنځه سوه روپیو دپاره موږ څه طریقه کوو؟ سهار نه لګی د سړی سره د مازدیګره پورې خولې هم راباندې روان وي، او مزري ورسره کوو پنځه سوه روپۍ په آخره کې راکي. نو ستا څه خیال دی عزتمنده؟ هغه لوی ذات، عظیم ذات، هغه نه ته ښځه غواړې، بچی دې غواړې، کور دې غواړې، ګاړه دې غواړې، صحت دې غواړې، او څنګه دې غواړې؟ دونه وخت ورکې نه، ګینټه هم نه ورکې. پنځه سوه روپیو دپاره دغومره وخت تېری وباسي، او دومره لوی لوی شیان د الله نه غواړي، او ته ولې دوه منټ هم نه ورکې، یو منټ هم نه ورکې؟ بلکې مونځ پسې لاس جد کړه. او ډېر د افسوس خبره دا ده چې ډېر خلک دا لاس څه کوي چې وخت ورکړي، بلکې په خوله باندې هم نه وایي، زړه کې راولي لاس جد کړي، الله دا وکړي دا وکړي زړه کې، او بس بېرته مخ باندې لاس راکاږي. دا چېرته کېږي عزتمنده؟ مونږ لار خطا کړې ده، باید چې مونږ په ډېر په ادب سره او په ډېر په عاجزۍ سره د الله نه وغواړو، او بار بار یې ته وغواړو، نو بیا الله انسان ته ورکوي. دا د ما نه واوره عزتمنده، د الله نه غواړه تر څو چې تا له درکړی نه کوم شی چې ستا مطلوب وي هغې پورې ته دعا مه پرېږده، خپل حاجت مه پرېږده. خامخا یې درکوي، کریم ذات دی، ولو ته ډبوه ډبوه خامخا یې درکوي. تر مرګه پورې ولې نه ته غواړه، الله یې در درکوي. دا خبره مه هېروه. مطلب مې دا ده چې یو حاجت وي، ولو که ستا اوس په کار دی او هغه نه پوره کېږي، او دوه کاله بېتېر چې دعا غواړې همدغسې وي، او درې کاله څلور، د مرګه پورې ولې نه یې غواړه، الله یې در درکوي. او اذکار په دې باره کې راغلي دي دعاګانې، یو درې دعاګانې به ووایو مهمې مهمې. علي رضی الله عنه ته یو کس وویله چې ما باندې قرض دی، ما سره کومک وکړه. هغه ورته وویله: زه ته داسې دعاګانې نه ښیمه چې د غرونو همزولې قرضونه یې په تا باندې الله بالله حل کړي. الله پیغمبر ما ته ویلي: ولې نه وایې وښیه؟ نو یو د هغې نه دعا دا ده، دا یې ورته وویله: اللهم اکفني بحلالک عن حرامک واغنني بفضلک عمن سواک. یا الله، ته زما کافي شي ستا په حلال مال باندې، یعنی حلال مال راکړه، او ما بې فروا کړي. واغننی بفضلک عمن سواک، ما بې فروا کړه ستا په فضل سره د نور مخلوق نه. نو دا دعا ویوه، الله به الله حاجتونه پوره کړي. همدغرنګې بله یوه دعا ده. انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي: معاذ رضی الله عنه ته د الله پیغمبر ویله: ألا أعلمك دعاء أن تدعو به لو كان عليك مثل جبل أحد دينا لأداه الله عنك. زتا تدسي دعاء نخم يا معاذ جد جبل أحد أمزولي كتاب قرزون يلا بالأخلاص كي ولن ويدا دعاء بوا: اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. إمام طبراني نقل كلا شيخ الباني حسن كلا دريم دعاء داما بكي ويوا ودام للمهمة دعاء. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه فرمائي:
الله پیغمبر یو ورځ جمعه ته داخل شو علیه الصلاة والسلام، فإذا برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة، ويسرع وشاغيت أبو أمامة ولا داي نمو دانصارنا جمعات جناز دو دلنا في غنبار ودويلة ما لي أراك جالسا في غير وقت الصلاة سوى جدتي بيتي مناسب جمعات كي خير خده أغوتوين يا رسول الله هموم لزمتني وديون همون دي رابن دي غمون دي أو مدغرن قرزون دي أو نوري دي سكلمة جي پنشوي دي رابن دي دلنا في غنبار ودويلة علاج توخيم دعاء توخيم أغا سارة ومع خام ويوالا بالإخلاص كي ويكما دا ويدا دعاء تبوا ويدا بوا اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ويدا بوا ويدا دعاء ما ويدا فأذهب الله همي وغمي وقضى ديني وي الله جل جلاله زما همونه وغمونه وطول قرزونه غرلا خلاص ده امام ابو داود رحمه الله ده نقل كده ده نو ده سهر ما خام ده دعا ويل نو ده دعا قاني ويل الله جل جلاله بند اعتماد كول او فريقين كول ده خام خابوركي بإذن الله هذا وبالله تعالى التوفيق.